دومره د گرانی چې په وطن زندگی ګران شو دومره د گرانی په چې په وطن زندگی ګران شو کړه مې دغه به وسی در نروان شو او ستا مین داستا د خمارو سترګو خمار نظر ستا مین داستا د خمارو سترګو خمار نظر داسې مدهوش کړه چې دنیا ورته حیران شو او شیر دی چې کوم خواته چې ګورم سور اور په پښتنو بل دی کوم خواته چې ګورم سور اور په پښتنو بل دی وینه د دې کام جوړ د اوبو نه هم ارزان شو او تیر می چې داستان ورته د هجر د لمحو کړلو تیر می چې داستان ورته د هجر د لمحو کړلو ټینګې ونیو ما او سره د خفګان شو تیر می چې داستان ورته د هجر د لمحو کړلو ټینګې غې کیونی او ما سره د خفګان نشو او زار راز د محبت می که هر سو دنیا نه پټ ساتل اوخ کی می رسوا کم چې په مخ باندې روان شو او غې چې می لتا د رخصتی اخستا هغه وخت غې چې می لتا د رخصتی اخستا هغه وخت پوه شوم چې په دواړو د آباد دنیا ورانه شو مننه او جوړی پر لاهور اسلام آباد کې محلو نکړه دا شیر دی زاهد ناصر په دالی وی زمونږ مشر دی زمونږ ملګری دی جوړی پر لاهور اسلام آباد کې محلو نکړه مفت کې نستا او نظم ما جون غډ ورانه شو او بلیو ځوان ادریس نند کلی لاړه ربو تا بلیو ځوان ادریس نند کلی لاړه ربو تا بلې یو پیغله شته جانان کې به جانان شو او دا کلام دی ټول مینوالو ته ډالی وی ما چې چاله هم ورکړې محبت ته ما چې چاله هم ورکړې محبت ته په بدل کې راکړې اذیت ته او ورورولي او یارانې شوې تر غرضه ورورولي او یارانې شوې تر غرضه تعلق ختم چې ختم ضرورت ته د حساس انسان ژوندون دلته ډېر ګران دی د حساس انسان ژوندون دلته ډېر ګران دی هر څه ډېر دی خو کات شوی انسانیت دی او شعر دی چې آدم دی معزز دی محترم دی چې آدم دی معزز دی محترم دی که د هر کام که هر څنګه یې صورت دی او د حلالې ګټې دای نام هم بس دی د حلالې ګټې دای نام هم بس دی پتن ستړی یم خو زړه ته مې راحت دی او د ادریس ملنګ نظر باندې ګرد پروت دی او کنا شو ویسه چل ستا په زینت ته د ادریس ملنګ نظر باندې ګرد پروت ته او کنا شو ویسه چل ستا په زینت ته ډیره زیاته مننه.